الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنو ده كليوه او پا دی که منگ ده منزه مسائل بینول پا کتاب و صلات کی لگیو او پا کتاب و صلات کی اکثر ابواب او اکثر مسئلی بین شیوی بیا مولف رحم الله باب روڑو باب و صلات العیدین ده اختر ده منزه مسائل کاغ عید الفطر ده و کاغ عید الاضحى ده چه ده اختر مسئله و انو پا منز کی پا کی باب روڑو بابون فی الاضحیه باب پا بین ده اغا مسئلو کی چه اغا ده قربانی سر تعلق ساتی نو ده زی خود ده مسئلو نو خودل تی پا دی روڑی زکی چالت ده لوی اختر باس پا کی وشو ده عید الاضحا نو مؤلف وی چراش ده قربانی ده مسئل و سرم واورا او پا دی بسی با بیا سم دست ده منزه مسئل شروع کی لکه ده صلاة الخسوف و استسقا ده و بیه اشتراتش خب پا منز که بکی ده مسئلی را دی ده قربانی ده ده باب منگ پا ترشی درس که شروع کرده او پا دی که منگ یو حدیث ویله او ابتدائی مسائل اهم ده غی وضاحت شده اولنه حدیث ده انس ابن مالکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دو گڑانو بانده قربانی کرده و ام لحین تور و سپینو یعنی برک بروگو اقرنین خکرورو مزیداری خکریوی پا خپلو لسونی دوان علال کریو بسم اللہ ویلیو اللہ اکبری ویلیو او دادی سر چی کبی مسئلی تعلق ساتی آغا منگ ذکر کریوی دیری مسئلی وی چی داگی بیا تکرار پا دویم پیر نیشو کوالی داگی نباد حدیث تید عائشہ رضی اللہ عنہ ويج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرن پیغمبر صلى الله عليه وسلم قد روغختو أقرن چخکرو والو مزيدار اخکری ودا غور طريقه ده چه کلتا قد علاله قرباني ده پر وسارو علاله ودا غید اخکرو ده احتمام وکلش يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد دا گرد دیر ناشناو گرزیدو با پا توروالی کی کیناستو با پا توروالی کی او کتو با پا توروالی کی یہ سمجھتا ہے خپی توری خیٹا و سینے تورا و او دسترگو دا گیر چا پیرا کمزی چو دم تور مخی تیر شو کہنا چی املحین برک بروک بو املحین کے واضح تفسیر دا دے چی تور و سپین بو نو دا زین بے تور و باقی بسو سپین بو او دا در کل احکاری دیسے گرد فا اتی بیه لیو ضحی بیه دا گرد راوستے شو چی پیغمبر بی قربانی ہوکی وما تيويتي يا عائشة اي عائشة هلومي المدية اتشعر لها كمالا دلتا مسألة داخل ما ذكر كده وچه غورة طريقة داري جي سلي اخبر قرباني بخبر علالكي شرط بكي سلي جي چل ولا ورزي جي چل نو ورزي بيانا چلون وبنائز داكي بلا مسألة دلتا وصر دا يادا كي چه دا کمزوري مسألة دا چه بيد زنانو زبح مكروحة دا نا پس صحیح سند سر ثابتی چے پس سلفو کے او دا سلفو نا چے دا گوی بی بیانو دا گوی زنانو قربانیانی کری دی نو دا زنانو زبح سدا جائز دا زنانو دا لا زبح زنانو زبح زنانو والا لول جائز دی نا
ده الزنانو ده اللاس حلاله جايز ده، ده ويد اللاس ذبحه جايز ده. او ده كمزوري مسألة ده جي ويلي جي ده مكروه ده دي لا لا لول ندي بكر، بلكي ده هو عامة طريقم كورونو قالت دايي يو چرگوٹ علالي وسر علالي زراني زر زر علالك نو دي مسألة كي يعني خلق بحرج كي واقع كول دي نو سي خبر داري جي زنانة ده لاز زبح سدا اغا حلالة ده وجايز ده. عائشة توي يا عائشة هلم المديا، عائشة ده چارره كماله، ثم قال اشحذيها بحجر وتوي بدي كان يراكا تيريكا نو دايو ادب دي ده حلالي ده آدابونا چه چاله با تيره ساتي چه ساروي ده تکلیف ني سمرا خيست شريعت ته زمونگا چه ده زناورو بكيم خيال ساته لشوه ده زناورو او ده سارو ده حيواناتو ده اوی بكيم خيال ساته لشوه ده چالوی تیرک ولی چی پا اسانی سرا ساروی علال کلیش دانی چی تب پس چادر آغستی و دا غریب بیخ بونی دو باسی یو زین اکل رانی سی لگی پریک یو بل زین لگ رانی دا روح والا دے دا روح خاون دے دا سا خاون دے دا خونه چی لو بی بکوا او سستا مرزی آغا کوا یا بی چلو نیز دا کوا او دا پنزوس برا جمشی یو اخپی نیونیس او بلو لخکر نیونیس او بلو لپاس بکی نیونیس او طول نپویی گی پی نو دا ساروی چی دی دا هم دا سا خواندان دی دا رو خواندان دی دو دا تکلیفی زکی شریعت تا تداویی جی چاله تیره سات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویوی تردی جی یو ساروی دا بل پمخ که مال آلا یو ساروی دا بل پمخ که مال آلا واجلی بل تا تکلیف نرسی دمرا دا مهربانی ندک او دا شفقت ندک زک شریعت تیزا منگا الحمدللہ. ففعلت ما دا كاروكو ثم اخذها بين چادر وغست واخذ الكبش او دا گڑی مراوينو فضجعه ثم ذبحه رأي سملو او بي علالكو منگا غا طريقه ذكر کرده چه پس طريقه بانده برا سملو پس طريقه بالالي اغا پا ولاني حدیث کی ترشه ثم قال بيدو بسم الله خدام السلام ذكر كده جلا بسم الله والخو واجب دي زي ده الله بنوم سر بي على عليه أو سنة طريق ده بسم الله والله أكبر أو بيدوي اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد صلى الله عليه وسلم ويلا قبولك ده ساروي قبولك ده قرباني ده محمدنا وده غدا كورنينا أو ده غدا أمتنا ثم ضحى به بيبي قرباني وكلا رواه مسلم ده حديث ما مسلم رواه وزلت ديري مسألة دي بدي حديث كي أولاني مسألة سنك چه مقولي جي گڑ غره ده بيا نر غره ده چه مزيدار اخكيري اغ غره ده برق بروگي اغ غره ده پخبرو لحسون قرباني كول غره ده جي چلول ورزي بسم الله بوسروه الله اكبر وسروه خب پیغمبر اسر دا خبر اکڑے چھے لکے روایت کی روان دی چھے اللہم منکا و ایلیکا دا ویل اسر مستحب دی کسو کوئے چھے اللہ استاد طرف نو استاد پاری مقربان کو خود دلتا اسر پیغمبر داوی چھے قبولی کا زمان دا طرف نا او زمان دا کورنی دا طرف نا نو مسئلہ یو ساروے کافی دے دے یوی کورنی دا پار خو شرط پا کداری چی طول سی شریک یعنی چی یو کور کدن اس پینزرون اسی کی طول جدا جدا دی او جی منگا قربانی یا وکونا چی طول شریکی نو دا دی کورانی دا پارا یا وقربانی اگا کافی دا لکا حدیث دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ امام ابن ماجی امام ترمذی راوڑے كان الرجل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بشاة عنه وعن أهل بيته ده پیغمبر بزمانه كي بيو سلي يو قد علالو دخبل تربنا ودخبل كورني ده تربنا
کور والا طرف نه یو قربانی ده کافی ده. کسوک ډیری کوي جایز دی، کسوک ډیری کوي نو څه دی؟ جایز دی، خو یوه کافی ده. نو دا لازم نه ده چې ښځه به جدا کوي او سړی به جدا کوي، نه. چې سړی وکړي چې څوک د کور مشر دی، چې هغه قرباني وکړي ټول به کېدنه راغلو. خو دلته یې دا وایي چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم د امت د طرف نه ده، نو دا پیغمبر له جایز دی. دا چا له پیغمبر له دې ویل جایز دی. ما ورته خو داسې نشي ویلی چې ټول امت د طرف نه شو، نه. زمونږ قرباني زمونږ ده او زمونږ د کورنۍ طرف نه شو. یا الله قبول کړه زما د طرف نه او زما د کورنۍ طرف، خو د امت د طرف نه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره دی. بیا به قرباني وکړه. نور خو حدیث واضح دی. د هغې نه بعد حدیث د جابر رضی الله عنه په دې کې اوږدې خبرې دي. حدیث لنډ دی خو وضاحت یې اوږد دی. جابر وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: لا تذبحوا الا مسنه، قرباني به نه کوئ، څاروی به نه لروي، مگر مسنه، الا ان يعصر عليكم فتذبحوا جذعه من الضأن. او که مسنه ده ته نه میلاویږي، ګرانه شي ده ته، نو بیا په ګډانو کې جذعه الالولی شي. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ویلي چې مسنه بالالی، و دا مسنه څه ته وایي؟ نو دې کې د علماو اختلاف دی. لکه اکثر محققین علما دا وایي چې مسنه معنی داری چې دوه غاښه چې د پیو غاښونه یې ولیدلي او د هغې په ځای نور راوخیږي. او بعض علما کال ته ګوري، عمر ته ګوري. نو په ګډو بیزو کې مسنه کم یو دی چې کال یې پوره شوی، دویم کې. او په غواګانو کې چې دوه کاله یې پوره شوي، په دریم کې. او په اوښانو کې چې پنځه پوره شي، شپږم کې. نو بعض وایي چې کلونو له اعتبار دی، او اکثر محققین علما وایي نه، غاښونو له اعتبار دی. دقه عمر کې دوی دا غاښونه ولیږي، نور راخیږي. نو احتیاط هم دا دی چې اهتمام دې وکړی شي د غاښونو او د عمر دې هم وګوري، ځکه چې مسنه لغت والیم تعریف داسې کوي چې د پیو غاښونه ورزیدلی او د هغې په ځای نور راوخیږي، نو دې ته مسنه ویله کیږي. موږ مخکې دا خبره ذکر کړې چې به بهیمة الانعام باندې قرباني کیږي. بهیمة الانعام څه ته وایي؟ ګډې بیزې، غواګانې، اوښان او میخه. میخه غواګانو کې ده، میخه په غواګانو کې ده. نو په دې ټولو کې به مسنه ګوري، دوه غاښه په دې ټولو کې به ګوري، په ګډو کې هم، په بیزو کې هم، په غواګانو کې، په میخو کې، په اوښانو کې دوه غاښه به ګوري. اوس که دته میلاو نه شي، نو بیا په ګډانو کې جذعه باندې قرباني کېدی شي. په ګډانو کې ضأن ګډانو ته وایي. فتذبحوا جذعه. جذعه څومره عمري؟ اگر که دا مسئله اختلافی ده، خو هغې ته وایي جذعه چې شپږو میاشتو نه زیات عمري ابي حلالولی شي. ولې په ګډانو کې صرف د دې اجازت دی؟ ګډ زر غټېږي. ګډ چې د شپږو میاشتو نه اوبره وي که نه، دا هم داسې ښکاري لکه د کال چې دی. کال والا سره چې روان وي پته هم نه لګي، یعنی کوم چې تجربې والا کسي هغې پرخ کولی شي، نورې پرخ نشي کولی. بیا دې کې اختلاف دی د علماو چې آیا هر وخت په جذعه باندې قرباني کېدی شي. لکه مطلب دی چې
مسنشتي دوغاخشتي او زورلم په ګډانو کې ګورم چې شپږ میاشتې نه زیات عمر دی اگر انیس شپږ میاشتې پوره شوي آیا داسې کیږي او که نه؟ نو بعض علما خو وایي چې نه، اله کولی شي ته په دغه ګډ باندې قرباني چې کله تاته مسنه میلاو نه شي، دوغاخ یې درته میلاو نه شي. او بعض علما وایي وی که دته میلاویږي او که نه میلاویږي، خو پیغمبر اجازه ورکړی دی په دې هم قرباني کیږي. او هغه قول چې د دواړه خبرې را جمع کوي هغه دا دی چې غوره دا ده، غوره دا ده چې ته په مسنه باندې قرباني وکړي، او که په جذعه باندې دې وکړه په ګډانو کې، نو دا دې جایز کار وکړو. دا دې څه وکړو؟ جایز کار دی وکړو، ځکه چې حدیثونه به رامشي نورو حدیثونو کې ثابت تیری شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې د قرباني عام اجازت هم ورکړی دی. ورسېدی په دې عمرونو په دې مسله باندې که نه؟ اسانه مسله ده، خو چې سړی ورته لږ سوچ وکړي ګرانه نه ده. اهتمام اصل کې د غاښونو په کار دی، احتیاط تغی کې دی غاښونو ته کته په کار دی. دا حدیث امام مسلم راوړی. قد أغينا بادي حديث رولي دا عقب بن عامر رضي الله عنه ويجي أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه غنما يقسمها على صحابته ضحايا. پیغمبر صلى الله عليه وسلم سگڑی بيزيد عقب لوركڑی ويدا بدي صحابة كرامو كي تقسيم كده قرباني دا بارا وزدي كي يعني ياخد گڑی بيزيد پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبری دي او یا دا مال فید و تقسیمی خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت تب کی اشاره دا چی ورکی دا گڑی بیزی چی دوی پی قربانیانی ہوگی. فبقی عتود عتود بکی پاتیشو، گڑی بیزی خود گٹولی تقسیم کری سب بکی پاتیشو عتود پاتیشو. اس دا عتود ستا ہوئی نو دا بیزی بچی تا ہوئی ده بيزي بچيته. فذكره لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أغبي غنبر صلى الله عليه وسلم تجي يا رسول الله وطول ختم شيء وعتود باتي شيء ويضحي به أنت بدي وانت قربانيوك. وزديزكي ياخد بيزي ده بچي عمر برابر دي، يعني قرباني بي كي يو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تجي قربانيوك. أو يا عمر كم دي دوغاخه نه دی، هغه خپل عمر ته نه دی رسېدلی کوم عمر چې د قربانۍ دی. بعض علما وایي داسې دغه یې کوي، هغه دا وایي چې رسول الله او ما سره بیزي بچی پاتې شوی دی، معنی دا دی چې هغه د قربانۍ نه دی، نو زه بیې څه وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ته به قرباني وکړه. که داسې شي چې دی قرباني عمر ته لا نه و رسېدلی او پیغمبر وته چې ته پې قرباني وکړه، نو دا د دې صحابي لپاره خاص حکم دی. ځکه چې بل صحابي ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی وی رسول الله ما سره دغه د بیزي بچی دی عمر ته لا نه رسېدلی قرباني، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وکړه قرباني پې وکړه خو ستا نه لوه د بل چا پې نه صحیح کېږي، د بل چا قرباني پې نه کېږي. په یو روایت کې راځي قلت یا رسول الله، ما ورته چې یا رسول الله اصابني جذع، یو جذع پکی پاتی شوی دی و اگوی چی ضحی بیهی بس پا دیوانی تو قربانی وکا. او دا جذع مسئله دا پو مخی تیر شوا متفقن علیه دا حدیث بسیب و خاریس مسلم کرده. دا غینا بعد حدیث تیو عن ابن عمر رضی اللہ عنہما عبداللہ بن عمر وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذبح و ینحر بالمصلح. امام بخاری دا روایت روڑے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ساروی علا لول او نحر بے کو پا ایدگاہ کی. اس علا لدہ کو واضح دے چی بیزا علا لولے کی، گڑ علا لولے کی، غوا میخا غوائی سندا دب علا لے. او نحر دے سر پار دے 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 اوخان دے پار دے، لیکن چی دے اوخ دے پار دے چی پدے مرے کی بے پچھاڑا پدی بے اول وحی ناکہ دا پر نحر ہے.
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بک نحر کو ک ذبح به کوله خدا به بیتگا کی کوله خدا مسلم مخ کی منسر تیرشی د باب صلات العیدین کی یاد ته است کنه ولی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیتگا کی دا کار کو یو د چ خلق ته پته ولګی چې وخت داخل شو دویم د چ غریبانو ته آسان غریبانو بیتگا ترایشی بس ځان لیدو خو هیڅ دریم فائدہ وکی بلم کی دیش چی دا عبادت نا چی دا عبادت رکھ کارش او دا بکیم یو فائدہ زمن کرات لئی سنگ جی رو روی جی زیکو راو دا سانتیائی پالا لولو کی او دا بکیم دا نجی دا قربانی دا اسلام یو لوی عبادت تی نو چی رکھ کارش دا دید پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قربانی با کم زیگی کولا کلب پا ادگا کم کولا وعن جابر رضي الله عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کرد البقرة عن سبعة والجزور عن سبعة رواه مسلم وابو داود دا حدیث امام مسلم امام ابو داود روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پا غوا کی وکسان شرکی دیشی او پا اوخ کی هم وشرکی دیشی پا غوا کی وکسان شراکت کولیشی او پا اوخ کیم کولیشی ہر چی گڑ بیزده نو پایی کی شراکت ای کی نکی که گڑان دی که بیزی دی دا با یو کس کئی یو ساریو باندی وز که و کسان شرک کی گی نو دا با پا غوا کی میخه کی غوایی کی کمچی دی اقسام دی نرو ماد دا او دا غشانو خانو کی خودلت یو حدیث برام شر روان دی دا غیر دا واضح کی گی چی دا اختر دا کم قربانی چی دا اضحیه چی اتوائی پا دی کی پا اوخانو کی لس کسان شرک کی دیش او دا نیوی فائده دا اکثر ملگر رو تو بنی والو امام ترمیدی امام نسائی حدیث روڑے پا ایکی دی فاشترکنا فی البقرت سبع و فی البعیر عشرہ وی منگا پا غواگانو کی شراکتو کو و کسان با شرک کی دو پا غواکی و کسانو ایسوا او پا اوخ کی با دا لسو کسانو ایسوا یہ حدیث میں طبرانی روڑے پھائی دی الجزور فی الاضحا عن عشرہ پھائی لوی اختر کی جسوک اخان قربانی کینو لس کسان پکی شرک کی دیش نو دا تحقیقی قولم دا دے چی قربانی کی کم قربانی دا اختر دا قربانی چلے دا اختر پا دی قربانی کی پا اخانو کی لس کسان شرک کی دیش لس کسان هرچی غوا غوائی میخا سندا جسی دی دی که دو وو نزیت نیشی شرک که دی باز عوام دا تب کس که وی اگر پینزه شرک شی کم سے کم اس خبر نا خوزیت نزیت حدیث ہو لی وو خانو که لس و دو کسانوی چی مگو میخا والو سیده که ناسی سیده دری کسانو شراکتو کو پینزه و کو اس خبر نا بلا فائدہ دا یادہ کی لازم نرے چی طول با دا ایسی چی سو کلی دا با لازم طول با قربانی کی لکہ اسی سڑے بکی ساری کور رہا وہ خیلا یو ایسی بکی زماشو ام سیدی نور پا دی قربانی بنی اثر نکی لکہ باز علماء دا خبر کی خود اکول لگوی کمزور ہے پا دی سو واضح دلیل نشتی چی لازم با دا طول قربانی آنی کی یو سلی بکی زن لیسا واغسته دو گوخی دا پارا ام جایز دیس حرج بکی نشتی او کوشش دا پکاری چی دیسی سڑی چی واضح حرامو کی پروتی اگر بکی زن سر ما شریک کوا خاک شریک شوتا دی خبر نوی نستا پا ایسا باندی ساسر نپریتی اس خبر نوی داغين بعد حديث رواه أم سلمة رضي الله عنها غوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره كده
إذا دخل العشر كلا جدا لسو رزي شوروش لسو رزي كم يبيد لزي الحجية ولا ني لسو رزي چه كلا لزي الحجية دا لسو رزي شوروش يعني لزي الحجية مياجدا كليش وأراد بعضكم أن يضحي او استاسو كي دا بازو دا إرادي چه قربانيو كي فلا يمس من شعره وبشره شيئا نديب بي دويختونا سشينا لي سرمان باني سويختدي سرمان نكاري ويخار قسم ويختدي اقين با سنالي وفي رواية برواية كرازي فلا يأخذن شعرا ولا يقلمن ظفرا نبو ويختا اخلي دبدن ونبو نكون وعلكي وفي رواية وبيور رواية كرازي من رأى هلال ذي الحجة تاتي ذي الحجة دم يشتي سبومي ولده وأراد أن يضحي أو إرادي ذي قرباني فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره ونبا ذي يختون سأخلي أو نبا لنكون نساخلي ده حديث ما مسلم رواه وليه ده دي سوء حكمتي دمك بين كريد قرباني مسائل جي كلمك بين أوليه والله أعلم جاغا جاتا بيدي كني بارك الله فيك حجيان وسري وشانش حجيان جي كلا إحرام واجي نو باقو باني مو يختي ونسا غستا ونو كنا وارك والدا باقو يمنا جي نو كلا جاغوي دا اختر بورز اللو اختر با أولاني ورز باندي جمرات وليو قربانيوكي بيأغوين ويختلريكي وإحرام كولاوكي نجلا مسلمان وداغوين سربديكي شريكي لدي ده پرا دي أمر شغل چه نبا ده ويختون سأخلي أو نبا ده نكون نساخلي دلت يدودري مسالي أولاني مسالة قدادة چه دا حکم دا آغا چا دا پارده چه سوک مشری اراده دا قربانی لری سوک چه تابعی اگر که باز علماوی طول پکی دن رالو خود حدیث ندیز اخکاری چه اذا اراده کم چه اراده لری مشر ده و اراده و یا اذا اراده نو مشر چه دا آغا دا پارده حکم ده لگو سکور که پلار قربانی که او دا بچی دا خزا دا طول دا غسر بدی قربانی که شریک تی پا سواب که نو دا حکم چی دی با ویختن آلی او نکونو با نوڑا که دا دی مشر دا پارا دی کشران چی کم دا سر با قربانی که شد دا شریک کردی دی دا سواب دا پارا اغوی ویختم وڑا کولیشی او نکونو مغستیشی حکم چی مشر ده چی سوک پیسی ورکی و ساروی علی و علی آقا با نده ویختو نسا اخلی او نبده نکونو نسا اخلی بلا مسئله دلت دادا کچا دا کارو کو نو توبه دیو باسی استغفار دوی او قربانی سیده لکه باز عوام دوی جی زمان قربانی با بیوشی وکنه لکه او سلی ده جهلنی دا کارو کو یا عمدنی وکو جهلن چی وکو آمان خبر کو سنشتی عمدن چی دا کار که قصدن عمدن نو دیدی استغفار وی توبه دیو باسی اللہ تری واپشی اخبر قربانی دی کئی قربانی سیدہ پا قربانی بانی ساسر نپری باسی دا تپو زمان ندیر کی یہ دا قربانو پا دی ورزو کوئی زمان دا اوشو سو کوئی پا خطائی سر اوشو سو کوئی زپو نو سو کوئی قصدن تی اوشو نو سچی شوی دا که شوی دی او قربانی بیسه دا قربانی سیده والله اعلم دا حدیث امام مسلم روڑه دا ام سلم دا دا اگه نباد حدیث تا وعن ابن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ ابن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا ما من أيام
العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة. ده الله بنور ورزق نيك عمل دمر ندي خوخ لك سمرة يجي بديل شو رزق خوخ. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ صحابة الكرام يا رسول الله كبري نور ورزق وسيسرى الجهاد كي الله بلارك. قال ولا الجهاد في سبيل الله كبري نور ورزق جهاد كي كنا قل دي ورزق عملت الله وقت إلى شو رزقها ها إلا رجل مگر آغا سڑے خرج بنفسه وماله يو سڑے دي جهاد للار بخبل للار مالي مزان سروي وڑو وفلم يرجع من ذلك بشيء نبخفل راك بخفل راك شهيد شو اغا مالي مولا جيدو وزدد عمل بيا غورا دي زكي جاء فارس قربان كل كر اخو مالهم قربان كو بدن من الله دبار قربان كو ندغ سلي داغ دا عمل بيا غورا دي رواه البخاري دا حديث من بخاري راولي دا حديث دلتا بدي راولي زكي جداغ دا قرباني دا ورزو مسائل لنا او قرباني بدق ميعشي كيكي جاغيتا دي الحجة ولكيكي نو ذي الحجة دا أولاني لسو رزيني دا ديري و چتي و رزيني يو حديث كي ديسي رزيخا خير أيام الدنيا دا الدنيا پا ورزو كي غور ورزي أغدا جي دا الدنيا پا ورزو كي غور ورزي أغدا لسو رزيني ديكي ترغيب دي عمل طرف تا چي دا لسو رزي چي دا دنيا غور لسو رزيني ذي الحجة دا أولاني فديك عمل طرف ترغيب دي الله بك عمل دير وقت تلاوت كوا روجي بك نسا رجوع اهتمام بك كوا صدقي بك وركا ذكر واذكار تكبير طول عبارتنا بك كوا او ده پدي غوري دي چيزا كي پدي كي ده عبادت طول رجم كي اس كتر بلا میاشی یا ورزی یا پائی کی سڑے ہوئی چی زبا روجی مونی سم روجی بونی سم زبا تلاوتو کم زبا زکاة مور کم زبا صدقہ مور کم زبا پدہ گورا جہاد مو کم زبا علم مزدہ کم زبا داو کم زبا طول برا جمع کی کو حج خوبا کی نیشی کولے کنا حج بگی کی حج نیشی کی او دلتا طول عبادات را جمع شو طول را جمع کی نزکہ دا گورا جی علماء پا دی مسئلہ کی اختلاف تا چی دا لس رزی غور دی دا زی الحجی دا ولنی کنا دا رمضان دا میش دا آخرنی لس رزی غور دی نو چای سوی لی چا سوی لی دیکھو بعض علماء دا خکر قول کرد درمیانا تحقیقی قول و منگ ذکر کرد و ملگرو تاقد دادی چی ورزی دا لس غور دی او شپی دا آغا ورز غور دی دیکھے چھے پا آگا شپو کی دلیلت القدر شپا دا خیر من الف شہر چاہی کی عبادت دا ذرو میشل عبادت نگوارا ہے نو دورزو پا اعتبار سرا دورزی گوارا دی ذی الحجی دورزی دا رمضان اگا ورزی اگا دیتا نرسی او دا شپی پا اعتبار سرا دا اگی شپی دا دی دا شپو نسلی گوارا دی وجدالي جبكي للقدر شبرازي الفصل الثاني كي حديث جابر رضي الله عنه غوي وذبح النبي صلى الله عليه وسلم يوم الذبح وبيغمبر صلى الله عليه وسلم علال كلود علالي بورز علالي ورز كم يوم ها دا اختر ورز غد اختر ورز كبشيني أقرنيني أملحيني موجوئيني دو قداني للكدو أقرنين مزيداري خكري لاغا قدانو أملحيني برق برقو سبينوالا بكيمو توروالا بكيمو قاس ديزكي وفايدا علماء تعریف کی بیانی چلا توروالے بڑیری کلا سپنوالے بڑیری مخی مقصر حدیث تیر شو اگران سنگو توروالے دیر شو
هغه سری خپې توري او خېټه او د سترګو د خوا وشاله کړه، نو سپینوالی ډېر شو که توروالی؟ سپینوالی ډېر شو. ځکه یو تعریف دا دی چې املح هغه ورته ویل کېږي چې الذي بياضه اكثر من سواده، چې سپینوالی پکې د توروالي نه صحیح ډېری. موجوئين، موجوئين، الموجو معنى الخصي، ده دوانا قدان سو خصي كريشيو او ده ديسي چي يا ده خصي كولو طريقة ده چي يا ولا غرقونا وطاكي او يا ولا ده خصيتين وطاكي، نو پاگی سر فائده بیا در روزی چی دی دی ساروی وقت ویسی اگر دیره و مزیده آره، نو دلتی دا فائده رو ده چی پا خسی ساروی بند قربانی کی او ساروی خسی کول جایز دی دتیم رو ده ساروی خسی کول دی دا پر جو وقت مزیده آره او وقت دیره نو بیا دے خسی کول دا جائز دی. فلما وجههما، کلی چی ردوان قبلی تا مخامخ کل سیم لول، خیو حدیث با دیسی رایش چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیسی ساروو باندی قربانی کردی دا پا دیسی گڑانو باندی چی آگا خسی کلی شیوی نو، نو پا دیکیش تکراو نیشتی کلی دیسی کلی دو کلی کلی دیسی کلی تھی نا ساروی چی کلی سملول نا قبلی پا مخی کرو و قبلی طرف تکلو نا دوی چی انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض على ملت ابراہیم حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلك أمرت وأنا من المسلمين، اللهم منك ولك عن محمد وأمته بسم الله والله أكبر. ده زكريوي وده زكريوي المسنون دي وسو ده هذه السيدة ما نداج إني وجهت وجهي مخبل مخ مخامخ كرري أو داغا تشاب لار رواني ما دام عنيدا چیز مکہ عثمانوں نے پیدا کری دی علا ملت ابراہیم دی ابراہیم علیہ السلام پلا ریما چاگہ دی شرک نمائلو او نیم زب مشرکانو کی وما نمی المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیاء و مماتی للہ رب العالمین زما منز زما قربانی زما جون زما مرکتو اللہ دا پارد پدی کتا اللہ سر سوک شرک نشتی او پدی ما تا امر شوید او زب مسلمانانو کیام اللہم منک و لکا دا غزی کرده ما چه دا مسنون دیده ویل اللهم منک و لک یا اللہ استاد طرف نده او استاد پار من قربانی کو دی عربو که دا خوادت تا چه پا دین باندی زمان نخب ویگی او کوششم که او بلد وڑو کواری نم دی وڑو تا دین خی او زمان که دین سر محبت لری پختانه پا دین مهین دی خوشوقی دمرنی او بل صحیح دن وطنی معلوم اکثر پا گڑ وڑو سری نو پا دی گڑ وڑو کی دیر ورننو تھی نو بعض عرب چی کرد اللہ پا دار کی مال ولگی گا نا او منتی وردی لی سوکو توی جیرتا خوڑی خکولی جماعت جوڑ کو یا دیر گڑ اللہ پا دار کی دیر خرچو کڑا ناوی زردی سی ہوئی من ہوئی لئی ایسی ہوئی اخو راکڑم اللہ واللہ لمورکو تاڑی حکوری خبر ہے یعنی جی یو سڑی دا سوچ ہونے کی جینے زس سوکی ہما نا ایسی چیلی ہو لگو بس من ہوئی لئی اللہ راکڑو اللہ لمورکو اگا سعودی عرب پا باچائنو کی باچا چو ملک عبداللہ اللہ دی او بخی
هغه کله دا صفه مروه دا زی چې غټ کو ډیر خرچه په دې باندې شو په اربونو ریالونو دوی په دې لګی نو بیا ورته خو ما دغه کتو په ګاډي کې ورته ګاډي کې ناست هغوی ورته ځای خو چې دلته دومره خرچه وشوه دلته دومره وشو دلته دا وش هغه به دقه یو ټکی وي من هو ویلی دا خو الله را کړی وي الله له واپس ورکو زم چې د صدقې په وخت کې دا سوچ څوک ونه کړي چې یعنی دا ما خپل شی ورکو دی بیا لږ ځان تریزي لږ دغه شي یعنی ما او بجي دا خو زمونږ مال و زمونږ ځمکه وه نه دا ځمکه هم د الله وه دا مال هم د الله وه او دا هر څه د الله وه نو څومره ښکلې خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه اللهم منك ولك یا الله ستا د طرف نه تا دا څاروی را کړی و تا د دې د اغوستو طاقت را کړی و ولکه او ستا دپاره مې قرباني کړو عن محمد و امته وی دا محمد صلی الله علیه وسلم طرف نه شو دا د امت طرف نه خو دا ټکی و پکې ته نه وی دا د پیغمبر دپاره چې بسم الله والله اکبر بیا بسم الله الله اکبر وی ثم ذبح بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم څاروی را لکو دا حدیث امام احمد امام ابو داود امام ابن ماجه امام دارمي راوړی او امام احمد امام ابو داود امام ترمذي او روایت دي سره چې ذبح بيده وي په خپلو لاسونو باندې دا څاروی حلال کړو دی وي بسم الله والله اکبر اللهم هذا عني يلا ذا چا طرف نه دی زما د طرف نه وعمن لم يضحي من امتي او زما په امت کې چې چا قرباني نه ده کړې ده د هغوی د طرف نه شو دلته اوس یو مسله دغه ده موږ دیسې ویلی شو نه شو ویلی بعض خلک دا چل کوي وایي دا قرباني د پیغمبر د طرف نه شوه د پیغمبر د طرف نه هم قرباني نه کوي نو داگه جواب داری چه دا مسئله صحیح نده دا کار صحیح نده صحابه کرام اونه نده سب یه روایت روان ده کم زوره ده دوی آغا روایت دلیل کی ذکر که ابو سراش ده پسی ده فاغا روایت سندن کم زوره ده صحابه کرام اونه نده سب تو صحابه کرام چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سمر مینو دم روزره سوک میلا نکه نو دا پیغمبر دا طرف نه قربانی کول دا غیر مشروع کار ده وی جی ثواب و تورسی گور که تی دا اگر طرف نا قربانی کیم نا خو اگر تی ثواب رسی که جی دا طریقہ اگر تا خوالی دا طول امت چی سمر نیکینی کئی دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برخ دا ایسا دا بکی نو دا پیغمبر دا طرف نا نفلون کول دا پیغمبر دا طرف نا روجینی و دا پیغمبر دا طرف نا قربانیانی کول دا غیر ثابت کار دی بلا مسئلہ باز خلق دی ملولا قربانیہ نہیں کئی دا دا مور دا پارا شو دا بلار دا پارا شو نو کچا اکڑا سیدہ کچا قربانی اکڑا اوشو قربانی کی خود دا عمل یعنی جسڑے سو چکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی وفات شوی دا خدیجہ تری وفات شوی دا لونه وفات شوی نجدی نجدی خپلوان وفات شوی او پا یو زکی نی ثابت چی آگا یو جدا ساروی راوڑی جدا دا پلانی دا پارشو یا پلانی دا پارشو او نا دا صحاب کرام نا دا ثابت چی مستقل اس که یو سڑی داوی چی پیغمبر چیوی دا زمان طرف نا زمان دا امت نا امت کی خملا مشتی نو جواب داری چی ها دی جواب داو امگ دا مسئلو کی بین کڑی چی اگر مستقل قربانی خونه دا کن اگوی بکی یعنی اگوی بکی تابع کرو چی اگوی منگ سره دی او چی تا قربانی که او دیسی ارادو سر اول ری چی زمان اگر پلار تا بکیم سواب ملو چی اگر مر لی اگر مور دا اس خبر دا مستقل خونه دا کن منگ دا مستقل قربانی خبر کرو چی تیو ساروی مستقل دا پلار دا پارا شو دا مور دا پارا شو دا نیا دا پارا دا نکا دا پارا منگ دانوی چی علال دیکو نکی چی علال کو کی
خو چې سوچ کو د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نه ثابت او نه د صحابه کرامو د طریقه وا دغې نه بعد حدیث دی حنشوي رحمه الله ورأيت عليا يضحي بكبشين وما علي رضي الله عنه ولده أو دو قداني على الأول فقلت له ما هذا يموت جدا سدي ويتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصاني أن أضحي عنه فأنا أضحي عنه بيغمبر ما توسيت كده چی زما دا طرفنا با قربانی کین و زد آگا دا طرفنا قربانی کون دا حدیث امام داود روڑا امام ترمیزیم دیش روڑا بازوی عوام کن یار دو کاریانی نو دویم حدیث ہوئی اگویم حدیث ہوئی واس منگوی چی دا مڑی دا پار مستقل قربانی دا نا ثابت تا تا بدلیل کی دا ہوئیش چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودلتا اس وفات تے دنیا نا تلے او علی رضی اللہ عنہ آگا دا طرفنا دو نجدی و سو جوابون وارا دا کار دا علماء دا دا عوامون را جیر سو و حدیث قدوی و حدیث آرون هر حدیث صحیح ہو نئی گنا و هر خبر خو برابر نئی اولنی جواب خود دا لند چی دا حدیث دا محدثین و پنیز کمزور را سندن دا مختصر جواب دا خبر را بختم شو دا حدیث سندن کمزور را نئی ثابت دویم جوابی دا دا کسابت چی که ثابت شي نو دیگه خود عام امت تا پر دا طریقه نده کنه دا وصیت خاص چا تشه علی رو دن تشه درم جواب داری چی دا خود پا وصیت بنده عمل کول دی دا خود آقا وصیت کرده چی پا ما پس قربانی کوا دا خود آقا وصیت پورا که منگ دا جواب علا ورکو منگوی که بالپرز دا حدیث شي ثابت شي صحیح خود مختصر جواب داری چی دا حدیث سندن سره کم زوره دی والله اعلم داغين بعد علي رضي الله عنه حديث دي ويش امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم منت امر كدو ان نستشرف العين والاذن پیغمبر صلى الله عليه وسلم منت ويلو چې د قرباني په ساروي کې به خاص خیال ساتي او لطوی بے گوری بے استرگا او وگ استرگی بے گوری او وگونا بے گوری واس مولف رحم اللہ کا حدیثون روڑی چپائی کیا کہ عیبونا بے انشوی دی جدا عیبونا بے ساروی کی نو قربانی بینا کی نوی پیغمبر منگتوی چی خیال ساتی دسے دسترگو او دا وگونو وَأَلَّا نُضَحِّي بِمُقَابَلَةً وَلَا مُدَابَرَةً وَلَا شَرْقَاءَ وَلَا خَرْقَاء او پیغمبر منگ تیویلی چی مقابل مدابر شرقا خرقا پا دوی بند با قربانی نکوی خم مقابل چاہتاوی آغا ساروی چی دا گوگی دا مخ کی طرف نشلی دلی زوڑن پروتی ولا مدابر مدابر آغا ساروی توی چی دا شا طرف نگوگ شلی دلی پروتی زوڑن ولا شرقا ولا خرقا شرقا آغا ساروی توی چی دا غوگی پا گدوالی سیری شوی دا سیری او خرقا آغا توی چی دا غوگی پا دی غوگی سوری شوی گول سوری پا کی شوی او پا دی با قربانی نکوی دا حدیث امام ترمیزی امام ابو داود امام نسائی امام داریمی روڑه امام ابن ماجم روڑه بعض علماء دی حدیث تا صحیح وی بعض او تا کمزور ہے وی ہاں دا مسئلہ چی کم دا چی دا غوگہ و دا سترگو خیال کوئی دا غنور حدیثون نم ثابت ہے خود دا حدیث سندن کمزور ہے خکاری واللہ عالم خود دین بار حال دا مسئلہ ہوئی تا چی دا غوگم احتمام پکار دا سترگی مسئلہ خورا روانا خود دا غوگم احتمام پکار دے دا غیر بعد روایت تا دام دا علی رضی اللہ عنہ دے وإنها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نضحي بأعضب القرن والأذن إمام ابن ماجد حديث رواه دي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم من منكريو چي باغ ساروي بقرباني نكوي چي خكري ماجي
او یا پخکر کی عیبی او دغه شان چې خوږی پریکړه شوی دا حدیث سندن منکر دی انتهائی کمزور دی او صحیح خبر داره چې خکر کی عیبی نو هم پی قربانی کی ها دومره دی چې د خکر یعنی اهتمام پکاره چې څومره مزیدار خکر یو ډیره غوره ده او دغه شان د غوږونو اهتمام پکار دی چې سوره پکې نه شلیدلی نه او کدی سعیب پکی چې کوم دی ضعیف حدیثونو کې راغلی دی نو قربانی پی کیږي خو غوره دا و چې دا عیب پکې نه وي. لنډ مسئلې ته اوس اسانه کړو کنه یو سړی بوجه کوم عیبونه دي موږ ته لنډ بیان کړه. سلور عیب دي بس او دی روان حدیث کې ذکر کیږي. عن البراء بن عازب، براء بن عازب رضي الله عنه روايت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتا پوسو ماذا يتقى من الضحايا يا رسول الله په قرباني کې کله چې موږ قرباني کوو د کوم سارونو ځان وساتو. فاشار بيده فقال اربعا وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم په دې ګوتو اشاره وکړه وي چې سلور بس ده اتفاقي عيبونه دي. نور حدیثونو کې چې کوم عیبونه راغلي دي یعنی غوره داري چې هغه پکې نه حکم پکې نو قرباني پې کی. اولنی العرجاء البجن ضلعها هغه ګوډ ساروی چې ګوډوالی ښکاري چې یادي تاسو ته اولنی عیب څه شو؟ ګوډوالی خو چې ښکاري ښکاري دې نه څه فایده راووته نه مطلب موږ ته پکې به فایده راووته پیغمبر ورسره قید وي چې ښکاري نه وي هېڅ خبره نه یعنې معمولي ګوډوالی دا نقصان نه دی. هغه ګوډوالی چې ښکاري ها دویم والعوراء البين عورها اغلون ساروی چلون والی سده خکاری کانی او دا عیب بلکل خکاری او سترگی که عیب ده پت عیب ده خکاری بنا ایس خبره نا خوچی خکاره عیب پا سترگو کی نبی اپی نکی ولی ده سترگی احتمام ده و سترگی کار نکی سی جلی ولولی خوشی جو خوشی نو بیا پا منگو دو جو خکری ما تی اغم مکو خوراک سی نیشی کو لی چی سترگی کی عیبی نو بیا خوراک سی نیشی کو لی خواه درم والمریضت البجین مرضها آغا بیمار ساروی چی بیماری خکاری معمولی بیماری سا خبر نده خوچه خکاره بیمار ساروه بیمار ده. سلورم عیب والعجفاء التي لا تنقی او آغا خوار ساروه چی پا اردوکو کی نلے ختم شوی یعنی دوم رکم زوری شوی چی اگر اردوکو کی دن طاقت آر سر ختم شوی بده سکی دا سلور عیب شو دا حدیث امام مالک امام احمد امام ترمیدی امام داود امام نسائی امام ابن ماجه امام داریمی تود راوڑے دا سلور عیب دی بس اهم دا دین علاوہ لکوز دا قوق مسئلہ شو دا خکر مسئلہ شو دا دی احتمام خده حکو بکی دا عیب نقصان نکی خب بازوی لکی دا لکی اس خبر ناکا لکی پریشیو یو کلنڈ یو کوک دیو کارسی خو دا سلور خبری اهمی دی دا سلور سی دی اهمی دی کمی دا احمد شاہ آغا گوڑ ساروی چی گوڑوال اخکاری آغا لون چی رنوال اخکاری آغا بیمار چی بیماری اخکاری آغا خوار چی اڈوکو کی نلے ختم شوی اڈوکی بلکو ختم نو دا سلور بنیادی عیبونه دی دین بساروے لرے ساتے بدی با اکتفاو کو باقی حدیثونم دیر پاتی دی انشاءاللہ پر روان درس کے بے پورا کو اللہ دی منگ پوکی با قرآن و با حدیث باندی هذا واللہ اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.